بسم الله الرحمن الرحیم ما پرونم دے سنٹر او کې ګرځیدلې ما زمونږ د ډی پی او صاحب او د ډی سپی صاحب او د ټول انتظامیه مونږ ته دا هدایت دي چې را دې زنانو باندې وګرځي دي ته وایي چې یو جمګټین جوړی بل دې زنانو اوس دا خ د کوي ځان سره سړی راولي یاره شناختی کارډ راکا زه به تاله پیسې راوالم نو مونږ لیډیز هم دا دي تاسو وینې ځان سره لګولی دي داسې هیڅ خبره نشته هر زنانو په خپل ورځي د هغې به ګوته لګي او هغې ته به پیسې میلاویږي ځان سره هسې نه چې دا ټوټان ستاسو نه پیسې ووي بیا پرون زمونږ ډی پی او صاحب او ڈی ایس پی صاحب دا واضح احکامات دي چې تاسو بار ګرځئ که داسې څوک شکمن سړي او هغې دوی ته څه خبره کوي چې یاره تاسو راشئ زه به در سره لاړ شم زه به مو په ګاډي کې بوزم نو زه دې زنانو ته خو ما خبرې وکړې خو چونکې تصویر راځي نو دا د دوی دغه باندې ورته دا وایم چې یاره تاسو خپلې زنانه پوه کړئ که تاسو لاړ شئ نو د هیچا په جال کې مه راځئ پولیس هم ګرځي پولیس ته ویلی شئ که تاسو یوازې کور ته نه شئ ته بالکل دا زما ډیوټي ده زه به تاسو کور ته رسوم انشاء الله په دې زه بد نه ښکارم او نه دا زما د غري چې وروسته یو سړی پسې منډې وام که زه مخکې تکلیف وکړم نو هیڅ خبره نه ده ما خپل ټول چوکیاتو ته م ویلي پرون ډی ایس پی صاحب په وارلس باندې دا میسج پاس کړی وو چې د سنټرو خوا ته ګرځئ چې داسې څوک سړی تاسو ته میلاویږي دغه ته راولی او بل چې د نو سربازو په دغه کې را نه شئ چې زه دله پیسې رالم زه دې کور ته رسوم زه درسره دا کوم زه درسره هغه کوم نو انشاءالله مونږ ته ویلی شئ مونږ باندې اعتماد وکړئ مونږ به مو کورونو ته هم رسوو پیسې به هم درسره وړو خو دغه خلکو په جال کې مه راځئ تاسو پرون په اخبار کې کتلي چې مردان کې یو ځای بل ځای کې کسان نیولي شوي دي نو انشاءالله خدای ګوا دی که زه د پنځو پین نیمو پورې پرون چې داسې څه ټایم بندېدو زه اک وخت نه پس تاڼۍ ته تللی ما ټول سنټر کوم انشاءالله زه تاسو ته اویلیبل یم او تاسو ماته ویلی شئ او ستاسو هر قسمه مدد په کومه مهرباني